السلام علیکم دوستانو، تاسو ګورئ روډ ټیکنیکل. نن مې در له یو ډېر ښایسته سیټنګ راوړی دی. ستاسو ته به په جیمیل باندې یا ستاسو د یوټیوب په پیج کې داسې یو سیټنګ راغلی چې هینډل. تاسو به ډېر ملګري د دې نه خبر یې، خو ډېر به دې نه خبر یې د دې هینډل څه مطلب دی او دا څه شی دی. د دې ډېره فایده ده کله چې تاسو د خپل یوټیوب هینډل چې کوم دی دا تیار کړئ، د دې په تر باندې تاسو نور ملګري انوایټ کولی شئ، چاته لیږلی شئ. د دغې هینډل په تر باندې به ستاسو چې کوم دی چینل ته کسان ډایرکټ راځي. مخکې به سیم یو آر ایل او هینډل دا یو څه دی، خو مخکې یو آر ایل او یوټیوب به تاسو لره دا تیارو په خپله باندې. اوس یوټیوب نوې نوې اپډیټ راوړي ستاسو لپاره، نو د هینډل آپشن یې تاسو ته راوستو چې ته دې هینډل په تر باندې تاسو ځان له خپل یو آر ایل یا هینډل تیارولی شئ، په خپل یوټیوب په نوم باندې یا عام نوم ورکولی شئ تاسو په دې په تر باندې. د دې به پیدا شي کله چې تاسو دا هینډل تیار کړلو، که تاسو څوک انوایټ کوئ خپل یوټیوب چینل ته، نو دغه هینډل چې کوم دی تاسو کاپی کوئ په واتس اپ کې، فیسبوک کې، د دې په تر باندې تاسو خپل چینل ته کسان راوستی شئ. نو دغه هینډل سیټینګ څنګه ډېر په اسانه طریقه باندې کیږي او ډېر په ایزي طریقه، دا طریقه در تخیم د موبایل په سکرین کې دې دفاره بزو د موبایل سکرین ته. خو یو ریکوست، که تاسو زما په ویډیو کې ستاسو دفاره انفارمیشن او معلومات ویډیو له خپلو ملګرو سره ضرور شیر کوئ. که ملګري چې زموږ په یوټیوب چینل باندې نوي دي، یوټیوب چینل راو ټیکنیکل به ورسره ضرور سبسکرایب کوئ او ورسره به لایک کمنټ شیر نه هیروئ. وخت هم نه خرابوم، زه د موبایل سکرین ته دا طریقه درته رخیم چې دا هینډل په څه طریقه باندې تیاریږي او په څه طریقه باندې کیږي. ډېره په اسانه طریقه راځئ زما سره د موبایل سکرین ته دا طریقه درته د موبایل په سکرین کې. خنو راغلو د موبایل سکرین ته، د موبایل سکرین ته چې راشو نو دلته به تاسو یا یوټیوب ته راشئ یا به تاسو ته جیمیل، خو په یوټیوب کې دته په اسانه طریقه ښیم تاسو به دلته راشئ یوټیوب به کولاو کړئ. چې کلم یوټیوب کولاو کړو په یوټیوب به د داسې انټرفیس راشي، تاسو به دلته راشئ خپل تصویر باندې به کلیک کړئ، نو دلته به تاسو ته لیکلي یور چینل، دا یور چینل به کولاو کړئ. تاسو ته به داسې قسمه انټرفیس راشي، خپل چینل به ستاسو راوړي. د دې نه وروسته چې کوم دی تاسو به دلته په دې پین په نشان نه دی خیسیټه په دې باندې به کلیک کړئ. چې دې باندې کلیک کړلو تاسو ته به داسې قسمه انټرفیس راشي، په پیلو نمبر باندې نیم دی، بیا هینډل دی، بیا چینل یو آر ایل دی، ډسکرپشن دی، دا به پرېږدو. بس په دویم نمبر باندې چې هینډل کوم دی دا اوس نوی اپډیټ دی، نو تاسو په دې هینډل باندې کلیک کړئ. دا دې لاندې لیکلی شوی چینل یو آر ایل، نو دا ما جوړ کړی دی، ما ایٹ دا ریٹ آف روب ٹیکنیکل. بس تاسو دې کله تاسو دا نوم په سرچ کې ورکوئ ډایرکټ په ټاپ تاسو چینل لاځي. چاته چې لیږم نو ورته بھائی دا ریٹ آف روب ٹیکنیکل دا ورکوئ، یا ورته دا لاندنی لنک چې کوم دی د دې نه تیار، نو د دې پنسل په دې نشان باندې به کلیک کړئ. تاسو ته به داسې قسمه خالی ځای راشي، ما پکې دا لیکلی استاد دا به خالی تاسو به جوړوئ. دا تاسو چینج کولی هم شئ، یو کین چینج یور هینډل بیک ود ان 14 ډیز، په 14 ورځو کې دا تاسو چینج کولی هم شئ. صحیح ده، نو دلته به ولیکئ نه چې تاسو هر قسمه نوم ورکوئ، د خپل چینل مناسب نوم هم صحیح ده او که نه عام نوم ورکوئ چې څه ستاسو مرضي. نو دلته به تاسو دا نوم ورکئ او په دې نوم باندې به دا سیو به وکئ، نو ستاسو سره دا ستاسو هینډل تیار شو. دا اوس د هر چا په موبایل کې به دا سیټنګ راغلی نوی اپډیټ. مخکې به تاسو له یوټیوب چې کوم دی په خپله یو آر ایل جوړولو، لکه دلته به راشو مونږ، دلته دا یوټیوب مونږ له مخکې نه جوړ کړی دی اباؤټ، اباؤټ کې تاسو وګورئ. مخکې به دا قسم مونږ مخکې خلکو ته دا لینک سینډ کوو، داسې به کلیک کو او کاپی به کو دا به خلکو ته سینډ کوو. اوس تاسو چې کوم دی دغه فین په نشان چې کلیک کوي، نو تاسو دا کاپی کوي د دې ځینه او دا خلکو ته په واتس اپ باندې سینډ کوو، نو په دې باندې به ډایرکټ تاسو چینل ته خلک راتلی شي. دغه طریقه کار امید لرم چې پوه شوی وي. که ویډیو مو خوښ شوی د خپل ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ. نو تاسو وګورئ دغه سیټینګ یو آر ایل یا هینډل چې دا په څه طریقه باندې تیار کړو، ډېره په اسانه طریقه. امید لرم چې پوه شئ. که ویډیو مو خوښه شي د خپل ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ. ورکه تر بل ویډیو فوریه بروفله اجازه د لوی الله فرمان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.